د 15 کالو ځوان تا ته وایي زموږ نه وخت تللی دی بوډا خو لا پرېږده د 15 کالو ځوان څه وایي وایي زما نه وخت تللی دی دا فیسبوک او دا یوټیوب دا ټیک ټاک او دا جاخې چې راوتي دي هغه خلک چې خپل نوم به یې نشو لیکلی هغوی هم په بعضو ټکو باندې پوهېږي که نه غلطه وي په دې فیسبوک کې دیم پېژني چې شیر پکې څه ته وایي او لایک څه ته وایي او کمنټ څه ته وایي چې زما پسې راشي یو ځوان د 20 کالو د 15 د 10 هغه ماته دا وایي زما نه وخت تللی ما نه دا خفګان په دې راځي او غوسه په دې چې یو ورځ چا ماته دا ونه وي چې زما د دنیا د ګټلو وخت هغه تللی دی ملا به یې داسې کونټي داسې کونټي ملا به یو دی بنښتی به څه پورې په مزدورۍ شیطان یو خبره زموږ زړه ته راچولې ده شیطان موږ یې د دې دین د زده کولو نه منع کړي یو په دې خبرې سره چې ستا وخت تللی دی ما نه دا خفګان په دې راځي او غوسه په دې چې یو ورځ چا ماته دا ونه وي چې زما د دنیا د ګټلو وخت هغه تللی دی ملا به یې داسې کونټي ملا به یو دی بنښتی به څه پورې په مزدورۍ پورې په سعودي عرب کې به د 40 کاله شوي 50 شوي بچي ورته محنت کوي خپلوان ورته محنت کوي بس تیزا خو د دومره ناشنا خون اخیستی دی چې د هغې دپاره هغه ښځه هم قرباني هغه بچي هم قرباني هغه خپلوان هم قرباني خو دا دی نه پرېږدي او چې د علم خبر راشي یو د 15 کالو ځوان تا ته وایي زموږ نه وخت تللی دی بوډا خو لا پرېږده د 15 کالو ځوان څه وایي وایي زما نه وخت تللی دی د علم زده کول عبادت دی که نه دی عبادت دی نو د عبادت دپاره وخت لکه زه اوس تا ته یم چې مونځ کوه ته ما ته داسې ویلی شي چې زما د مانځه وخت تللی دی زکات ورکوه نه جي د زکات وخت تللی دی الله یادوه د الله د یادولو وخت خو یې تللی دی خلکو سره ښېګړې کوه دینداري ده د هغې خو وخت تللی دی دغه شان د علم چې زده کول دا هم عبادت دی د عبادت ګوره وخت نه وي واعبد ربک حتی یأتیک الیقین د خپل رب بندګي به د کوم وخته پورې کوې مرګه پورې نو دا هم بندګي ده د عبادت کول بعض څه وایي وایي چې زموږ ژبه پیړه شوې ده او دا ژبه پیړېده پکې لا څه ته وایي دا ماته پته نشته دا فیسبوک او دا یوټیوب دا ټیک ټاک او دا جاخې چې راوتي دي هغه خلک چې خپل نوم به یې نشو لیکلی هغوی هم په بعضو ټکو باندې پوهېږي که نه غلطه مې وي دا فیسبوک به راوالي دې ته به پروت یم دقه سړی هغه ژبه چې پیړه شوې ده د قرآن دپاره او د حدیث دپاره چې وایي زما وخت تللی دی چې وایي زه نشم یې زده کولی په دې فیسبوک کې دیم پېژني چې شیر پکې څه ته وایي او لایک څه ته وایي او کمنټ څه ته وایي او آی ډي مې بلاک شوه آی ډي مې کولاو شوه او پوسټ پکې وکړه او ویډیو او اډیو ته به حیران شي چې لکه پلانیا هغه ژبه چې دې پیړه ده تا خو د انګلیش په ټکو شروع وکړه شیر او لایک او کمنټ او دا خو انګلیش دی دا یې کوم ځای نه زده کړی ولې زده کړی پته دشتي ځکه چې د سره قدر د دغه سعود کوم چې ورته مخامخ و نو ځکه دومره ورسره محبت و چې د هغې د استعمال دپاره هغه څه یې زده کړو چې هغه پې استعمال کړي چا سره چې د دین قدر وي که نه او د علم هغه دا نه و چې زما نه وخت تللی دی هغه دا نه و چې ما نه موقع تللی دی هغه هر ممکن کوشش کوي زموږ سره الحمدلله په دې درسونو کې بعض هغه ملګري چې موږ ته معلوم دي چې دلته د ناستې نه بعد هغوی د قرآن یادول شروع کړي دي 2 سپارو ته پکې ورسېدو 3 ته ورسېدو یعنې چا دا ویلی چې نه کېږي دا منم چې کیدای شي څوک ماته دا وایي چې اوس دومره نشم کولی څومره چې ځوانۍ کې کېږي دا صحیح خبره ده فرق دی خو دا نه منم چې اوس وخت تللی دی وخت د عباداتو نه دی تللی او دا حاجي صاحب موږ سره ناست دلته درسونو کې او دا د درسونو یو اهم طالب علم دی او ملګری دی د دوی نه به تپوس وکړي زده کېږي علم که نه زده کېږي په دې عمر کې لکه یو مسلې چې بیانېږي دی به تاسو او بیا په ذهن کې کینی وی صرف په ذهن کې کینی نه وی په ذهن کې کینی او بیا خلکو ته بیانوم
چې زما پسې راشي یو ځوان د 20 کالو د 15 او د 13 هغه ماته دا وایي زمانه وخت دی او زه پرې نه پوهېږم. خبره مې د انټرنېټ پورې وکړه، دا یو ښه مثال دی چې دغه انټرنېټ یې ورې زده کو. هغه سپین ږیری چې هغه دغه ساده موبایل نه شو چلولی، نن هغه کوم موبایل چلوي؟ دغه دا چې داسې بوځي او داسې راولي، په دې باندې هغه هم پوهېږي. دا دلته چې د دنیا دپاره دا خلک لګیا دي مزدوریانې کوي. زمونږ دا بعض ملګري په یو خاص قسم کار کوي، لکه مثال اسې مثال بله درکړم، د بجلۍ دا سامانونه چې خرڅوي، دې ملګرو ته د دې سامانونو داسې ناشنا نومونه یاد دي، والله که موږ ته یاد دي. زه د په الله قسم خورم، ګورئ ښه، یعنې دې ملک کې زه د وړوکوالي نه رالوی شوی یم، خو بعض داسې شیونه په دغه دوکان کې پراته چې موږ ته یې نومونه نه معلوم چې دې ته څه وایي، ده ته معلوم دی. وایي دې ته دا وایي او دې ته دا وایي او دې ته دا وایي او دې ته دا وایي. ولې د دا هر څه یاد کړي؟ قدر ورسره دی، ځکه چې دې پې مخکې روپۍ ګټي او روپۍ دته ګرانه ده. دقه شان چې چا سره قدر د دیني او د علمي او دی وایي چې زه علم وګټم زه پې الله راضي کوم، دی د هغې د یادولو کوشش کوي، دی د هغې د زده کولو کوشش کوي. نو دا علم زده کوي، دا رڼا ده. ورب الکعبه دنیا به دې رڼایي، قبر به دې رڼایي، برزخ به دې رڼایي، آخرت به دې رڼایي. الله به درته یو نور نصیب کړي. اصل رڼا ګوره دا ده او اصل بینایی دا ده. بینایی ګوره دا نه ده اصل چې د سترګو دا ده، اصل بینایی د څه ده چې الله تعالی د زړه بصیرت درکړي او د زړه سترګې الله تعالی درکړي او د زړه سترګې هله تا ته میلاویږي چې کله ته د الله دین وپېژنې. الله څه وایي؟ فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. الله اصل کې دا سترګې نه ړندېږي، ړندېږي څه؟ هغه زړونه چې هغه په سینو کې دننه دي. او دا هله زړونه ړانده شي چې کله سړی د علم نه ناخبره شي.